بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زما خوږو مشرانو کشرانو ورونو، لکه څنګه تاسو ته پته ده دا د ربیع الاول مبارکه میاشت ده. دا دومره مبارکه میاشت ده چې دې میاشت کې نبی علیه الصلاۃ والسلام دنیا ته تشریف راوړی و، او په دغه مبارکه میاشت کې نبی علیه الصلاۃ والسلام دنیا نه تشریف وړی و. نبی علیه الصلاۃ والسلام خو صفات دومره ډیر دي چې هغه خو یو 10 منټه 20 منټه خو پرېدا که انسان پورا زندگی ولګي بلکې پورا دنیا جمع شي، نبی رسول الله والسلام صفات بیان کول لیکل شروع کی، دنیا به ختم شي. خو نبی رسول الله والسلام صفات لیکل یا بیانول دا به ختم نشي. لکه څنګه یو عالم صرف سوره فتحه ولا تفسیر کې 27 جلدونه کتاب لیکل ده، 27 جلدونه کتاب. نو داسې نبی علیه الصلاۃ والسلام صفت ډېر زیات دي. هغه صفت کې چونکه متموضوع مله او شوی علما طرف نه نبی علیه الصلاۃ والسلام اخلاق وبریږي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام اخلاق څنګه و. نبی علیه الصلاۃ والسلام خلکو سره ست طریقې سره پیش کېدلو. الله تعالی چې څنګه انسان دنیا ته راولېږلو نو هر انسان ولا بل انسان سره سنه څه طریقې سره اخلاق ولا سنه څه ذریعہ شته ده. لکه څنګه بچی خپل اولاد سره اخلاق مطابق پیش کېدل پکار دي چې بچی د خپل اولاد ولا ادب وکي. داسې والد ته هم پکار ده چې خپل بچی منې دی ښه تربیت وکي، دینی تعلیم په حاصل کړي او غوړه د ښه طریقې سره رهنمایي وکي. لکه څنګه دکاندار ته پکار ده چې ما خپل گاهک سره ښه اخلاق سره پیش راشي، نو داسې یو گاهک ته هم پکار ده چې خپل دکاندار سره ښه اخلاق سره طریقې سره بات وکړي. لکه څنګه یو استاد ته خپل شاګرد ولا ادب پکار ده، داسې خپل شاګرد ته هم پکار ده چې خپل استاد ولا ادب وکړي، ځکه چې استاد روحاني او والد صاحب وي. لکه څنګه یو پړوسی ته بل پړوسی ولا حقوق ادا کول ولا خیال کول پکار دي، داسې بل کور ته هم پکار دي چې ماغه دی بل کور ولا خیال وساتي. لکه څنګه یو امیر ته غریب خیال کول ولا اخلاق ولا خیال کول پکار دي، داسې یو غریب ته هم پکار دي چې ماغه د خپل غربت کې نه خپل امیر ولا خپل رشتہدار ولا خپل اکا ولا اخلاق ولا خیال وساتي. نو داسې هم نبی علیه الصلاۃ والسلام دنیا ته تشریف راوړی. نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرامو په خپل اخلاق سره پورا علاقې مسلمانولې. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ د نبی علیه الصلاۃ والسلام ولا خادم خاص و. لس کله نبی علیه الصلاۃ والسلام ولا خدمت کړې ده. مشوم لس کالو موري نبی رسول الله صلی خدمت کې راوستل چې یا رسول الله ما سره نور څه نشته، دا ولا یو بچی د خپل خدمت کې قبول ک. نبی رسول الله صلی الله مزاج یو وکړو چې نن خوش اخلاق خ موډ کې ده، طبيعت فرشته. نو یې فرمایلو یا رسول الله ما بچی دې پر دعا وکړه. نبی رسول الله والسلام چونکه خ طبيعت کې ناسو خوشاله بچی ته یې مشومه وای ته دې پر څه دعاګانې وکړم. ته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما دې پر 3 دعاګانې وکړه. پہلا دعا دا ده چې یا رسول الله ته ماته دعا وکړه چې خدای پاک ما ول رزق کې برکت واچي، ښه ډېر رزق راکړي. دعا دا ده چې الله تعالی دې ماته عمر کې برکت واچي. او دیمه دعا ماته دا وکړه چې ماته د اولاد کې برکت واچي. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی رسول الله والسلام چې کله ماته دا دعاګانې وکړلې نو چې کله اخر عمر کې مرګ ته قریب شوم نو ما چې کله حساب ولګول نو ما په خپل ژوندون کې ژوندۍ کې 90 خپل رشتہ دارانو ولا جنازې پړاو کړې وي، 90 او 200 کسان زما خاندان ولا هغه ټیم کې موجود وو. نو دومره خدای پاک ماته خاندان کې برکت واچول.
خدای پاک ماته دولت دومره راکړو چې ماته خپل حساب کتاب معلوم نه و چې څومره ما سره دولت ته خدای راکړی ده. او عمر کې خدای پاک ډېر لوی عمر ورکړی و، دومره لوی عمر یې ورکړی و. آخر وخت کې یو چې کله بوډا شو نو میاشت کتنې ولا وخت رالو، خلک ولاړو میاشت یې کتله، 120 سال عمر یو. نو ټولو خلکو چې وکتو موسم صفا نه و، اعلان وکړي سبا ته روژه نشته ده، چان خو نشي کتی. حضرت انس رضی الله تعالی کتلو داسې کې ته یا څه د مخه میاشته ولاړه کړه. چونکې نبی رسول الله سلام ولا لاړله صحابي و او 10 کاله خدمت کړی او څنګه چاوي چې دا درویغ یې. بل طرف ته ټول صحابه کرامو چې یاره میاشت نشي کتی، مونږ ته نشي کتی، کومه ده ته دا څه ده؟ خلاصه دا ده چې سترګو له ویشته یې داسې کې غلط شوی و، مغه ورته کتی شو. لکه خدای پاک دومره عمر یې کړی چې اخري ویشته ورته کوم کتی شو که نه، ما وایي که دا میاشت کتی شي. نو سترګو ویشتو دی وجه نه، برړو له ویشتو دی وجه نه وایي که میاشت کتی شي، لکه خدای پاک دومره عمر یې کړی و. نو غرض دا ده چې حضرت آپ صلی الله علیه وسلم چې کومې دعاګانې حضرت انس رضی الله تعالی عنہ ته کړي دي، ما 3 وړې قبول شوي دي. نو مغه صحابي فرمایي چې ما ته نبی رسول الله سلام په خپل 10 کاله خدمت کې چرې هم دا نه ویلو چې دا تا کار ویلې وکړلو یا دا کار دې ویلې نه وکړلو. نو داسې نبی رسول الله سلام والاخلاق. یو ځل نبی رسول الله سلام ویلاړو چادرې اچولی، یو دیهاتي راغلو، نبی صلی الله علیه وسلم چادرې داسې تیز رس کولو چې غاړې کې کرښې جوړې شولې سختۍ دی وجه نه. او ته یا رسول الله تاسو سره چې کوم مال دی ما ته راکړه، زه خپل ضرورتونه پوره کړم. نو نن ما ته حساب وکړو که ما نه څوک رومال رس کوي یا تا نه څوک رس کوي نو څومره غوسه کېږو. بیا داسې که چې د غریب کاس وي، دیهاتي کاس وي، یو ډوک نه راغلی وي، غریب کاس یې مغه خو موږ بې ذاته غوسه کړو. فتبسم رسول الله صلی الله علیه وسلم، او سلام ته وخندېدلو. صحابه کرامو نږدې شو، حمله کولی ورته یا رسول پرېږدئ. دا د رسول سلام الاخلاق. عبدالله بن ابی څومره لوی منافق و. ابو جهل نورم غټ منافقان کافران وو، خو چونکې مغو د نبی رسول الله والسلام سره برهیرات جنگ کړی و، برهیرات جنگ وکړو، شکست یې وخوړلو، مردار شولو. عبدالله بن ابی واحد داسې منافق و چې د صحابي حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ اور آپ سلام په مابین کې اختلاف پیدا کولو لپاره په آپ صلی الله علیه وسلم کور ولا منی حضرت عائشہ باندې تهمت ولګولو، نعوذ بالله. هغه بیبي باندې تهمت ولګولو چې چا سچایي چا ولا چې پکدمنی. الله تعالی په خپل قرآن کې بیان فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا تکونوا كالذین آذوا موسی فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. الله تعالی هغه بری کړلو هغه تهمتونه، هغه خبرونه چې کوم خبرو باندې منافقینو تهمت لګولیو، مغاسی شو نعوذ بالله بدکرۍ ولا تهمتي په لګولې. ځکه چې کله نبی صلی الله علیه وسلم خپل خزینه خپاشي او کور ولا لاړ شي خپل کور ته، نو حضرت ابوبکر چې چونکه او سره لاړله خلیفہ ده، هر ټیم وسره وي، دور خپل کې اختلافات پیدا شي، دا تهمتي په لګولې. غزوه احد کې چې کله صحابه کرام جنگ ته روان شول، نیمه لارې نه خپل 300 کسان عبد الله بن ابی منافق خپل ځان سره واپس کړلو. څومره لویه غټه فیصله وي د ټیم کې، که یو کاس واپس رسي بل کاس وسره زړه کې چې زه واپس لاړ شم. خو هغه ټیم کې چې کله عبد الله بن ابی منافق وفات شولو، چونکه زوی مسلمانو، حضرت عبد الله رضی الله تعالی عنہ نبی صلی الله علیه وسلم په خدمت کې تشریف راوړلو. یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما پلار وفات شولو، ما پلار د 2 خبرو وصیت کړو، نصیحت کړو چې یا رسول الله ته به ورشي او فرمایي وته چې ته د خپل کمیس ما ته واچوه. دویمه خبره ورته دا وکړه چې ما ولا جنازه ابو رسول الله صلی الله علیه وسلم پړوي. څومره غټ منافق وو، منظوره به کولو. خو چونکې نبی علیه الصلاۃ والسلام ډېر خدای پاک نرم اخلاق ور کړیو، نرم صفات ور کړیو، خپل اخلاق او خپل صفات وجنه خپل کمیس ورکړو. عبد الله رضی الله تعالی عنہ ته خدا وې خپل پلار ته د کمیس واچوه. او چې کله جنازه تیار شي ما زدر زما چې کله جنازه تیار شو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف راوړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله جنازه ته مخ کې کېدل، حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته مخ ته ودرېدو.
لکه څنګه چې قرآن کې حضرت عمر رضی الله تعالی صفات الله تعالی بیان فرمایي محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. أشداء على الكفار، کفار په مقابله کې به عمر رضی الله تعالی عنہ سخت و، اسلام خلاف خبره به برداشت کوله نشو. دغه وجه و چې الله تعالی نه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل باندې د دعا غوښتي یا رسول الله یا الله یا خو عمر بن خطاب ته هدایت ورکا یا عمر بن هشام ته هدایت ورکا چې زکه چې دغه دی وجه نه اسلام ته فتح نصیب کیږي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دغه صحابي دا چې کوم نبی رسول الله والسلام الله نه خپل غوښته دا چې د ته الله هدایت نصیب کړي. یا رسول الله اتصلي على هذا المنافق، ته د منافق باندې جنازه کوي چې کوم منافق تابع به باندې تهمت لګولې. یا رسول الله ته د منافق باندې جنازه کوي چې هر جگہ په توله مخالفت کړي ده. یا رسول الله ته د منافق باندې جنازه کوي چې کوم غزوه احد کې خپل 300 کسان شته کړي. یا رسول الله ته د منافق باندې جنازه کوي چې کوم فلا جنگ کې تا خلاف صحابه کرام خلاف داسې غلیظ الفاظ استعمال کړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یې جنازه پڑھوم. حضرت عمر رضی الله تعالی چونکه جلیل صحابي فرمایي وته یا رسول الله الله تعالی دنه فرمایي استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مره فلن يغفر الله لهم. الله تعالی په قران مجید کې فرمایي استغفر لهم، تاسو دو منافق دی پاره دو کافرانو دی پاره دعاګان یو کړئ استغفار وغړئ یا نه وغړئ. کچره تاسو دو کافرانو دی پاره منافقینو دی پاره 70 مرتبه هم استغفار وکړئ الله تعالی به دا به مفکینا دوله بخشش بنوي. ځکه بخشش دي چا ولدا هغه خلکو ولدا چې چا چې کلمه په صدق دل سره یلی وي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي کچره ما ته پته ولګي چې د منافق له الله تعالی بخشش کوي 70 مرتبه نه زیات مرتبه که څوک ته استغفار وکړي نو زبو د منافق ته بار 100 مرتبه هم استغفار وکړم کچره الله تعالی معاف کوي. خو یا عمر رضی الله تعالی عنہ ما په ځین کې دا خبره ده خلق دا اون وای چې نبی رسول الله والسلام د منافق نخپله بدلا خلی چې د بیبي باندې تهمت لګولو نن دې تهمت دی وجه خپل بدلی دی وجه د منافق باندې جنازه نه کې زه دغه دی وجه جنازه پړوم. دویمه وجه دا ده چې زه د منافق باندې جنازه زکه پړوم چې شاید دغه دی وجه نه دوله کوم باد خاندان د مغه مسلمان شي. دغه وجه چې کله نبی رسول الله والسلام جنازه پړاو کړ موږ نه چې ځان ته خلاص کو صحیح طریقې سره دعاګانې وته غوښتل به چې کله قبر کې دفن کولو خپل دعا مبارکي ورمنې ولګول. د جنازې دی برکت دی وجنه د اب سلام نرم اخلاق دی وجنه عبد الله بن ابي منافق ولکم خاندان ټول مسلمان شو. دغه دی بعد الله تعالی په قران مجید کې آیت نازل کو ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقوم على قبره. دنه پس په کافرانو باندې جنازه مکوئ نه دو قبرونو باندې داري مطلب څه ده دوی پر استغفار او دعاګانې هم مکوئ. نورونو ته د نبی رسول الله صلی الله علیه اخلاق دومره نرم اخلاق لکه څنګه وو بار بار اورو کنه قیامت ولا سخت ورځ بوي مغه ورځ به نبی رسول الله والسلام خپل امت لپاره هر نبی به خپل نفسي ولا عالم کې وي هر امتی به هر سړی به خپل نفسي ولا عالم کې وي منډي به وي پلار به بچینا بچي به د پلار نه بچي به د مور نه مور به د بچینا دومره سخت ورځ بوي چې هر سړی به خپل ګناهونو مطابق سنې کې پسینې کې ډوبوي. خو مغه ورځ به نبی رسول الله والسلام خپل امت ولا امتی نه راکې چې ما ولا یو امتی جهنم نه بچي جنت لپاره لاړ شي. دسی حدیث کې رسی کنه یو جنگ آپ صلی الله علیه وسلم واپس تشریف راوړو صحابه کرام موجود دي آرامي کولو بوټي لاندې پړاو واچولو. یو منافق راغلو کافر راغلو چې وای کته ټول صحابه کرام وده دي نبی صلی الله علیه وسلم وده دي آرام فرمای خپل توره د نیام نه راستړي د دسی پرتا د لغنده توره ویچته کړه چې څنګه توره ویچته کړه نبی صلی الله علیه وسلم سترګې کولاو شو فرمای اے رسول الله اوس اویا تابو معنا څوک بچ کی. نبی رسول الله صلی الله فرمای الله چې کړه دسی وته نرا ولګ ول الله هغه لاس نه توره پرې وته او په دګیدنې شوري شو. نبی رسول الله سلام خپل توره رواخستا او ته تابو معنا څوک بچ کی اخو کافرو
غلی شو. نو که دا ټیم کې غوښتلو نو نبي صلی الله علیه وسلم دا کتل خبره بدلا خستره شو. صحابه کرام هم را پاتېدلو جمع شو وینه دپاره اصل ورته نه پرېږدئ. نو دو اخلاقو دی وجه نه مغه کافر مغه ټیم کې مسلمان شو. نن مو تاسو سوچ وکړو چې ما خپل اولاد سره اخلاق څنګه دي، اولاد ما سره اخلاق څنګه دي. مو دکان نه شیخ له مو ته څنګه روب داب سره یو چیرې فنا شیرا کا دکاندار ما ته څنګه اخلاق سره راځي. کچری مونږ خپل اخلاق صحیح کو نه مو اخلاق دی وجه نه به پورا معاشره کې امن راشي، سکون راشي. لکه څنګه مو کې دبونو یو کې یو کنه حقوق العباد د خو الله تعالی ول خپل حقوق الله چې کوم دي د خو الله تعالی غفور رحیم ذات کچری غواړي نو معاف وکي، کنه غواړي نو بدلا بر نه وادي. حقوق العباد مفقدن نشته الا یې کې چا سره دې زته کړي مغه تا معاف کی. دویمه خبر ده که چا سره دې زته کړي مغه ته معافي وغواړي. دریمه خبر ده مسله چې تو خپل حق ادا کې درو خبرو کې وا خبره نه وي نمونه به قیمت پر دې ولا بدلا خستل شي. چې چا سره دې ظلم کړی وي یا خو تنه معافي وغواړي انسان یا مغه کاس خپل منه معاف کی یا وته کوم حق وي مغه وته ادا کی. نو نبی رسول الله سلام الاخلاق دس اخلاق چې خپل اخلاق دی وجنبو پورا علاقې کې امن را وستلو. صحابه کرام علاقې کې تلو کنه ترغیب به نه چلولو چې تاسو رونه ایمان راړئ. موږ صحابه کرام یو مخ دا کو نه چې خلکو وو صحابه کرام ول اخلاق وکړو کردار به وکړو ظاهر او باطن به وکړو خپل دی خپل بو خلکو ایمان راړو کلمه به ویله. یو پګل جنیب نبی صلی الله علیه وسلم ولا راتله محفل ته لاس نه ونی ولا او سلام چې یا رسول الله تاسو سره څه خبرې کول غواړم. او سلام متدانه وی چې نه ته خو پګلې ته څه خلک دسي خبرې وکي نه چې کومه خبرې به کوله ما خبرې به پورا تفصیل سره ووري د جواب وته ور کړم. نو د دې اب سلام ول اخلاقو لکه څنګه محدثونو کاوري کنه چې کله بو جنگ نه واپس راتلو مشومان به ته انتظار کې ولاړو چې سلام وسره وکړو. یو صحابي منی اب سلام یو ځل سوال سلام واچول صحابي کور کې ناس جواب اوریدو خو زړه کې وته جواب ورکړو غلو. درمزري به سلام واچول جواب ور نه کړو درمزري به سو به درمزري جواب ور کړو. چورو تو اب سلام سلام واچو اب سلام جواب ور نه کړو. تاسو کو یا رسول الله څه چلو وشو. اب سلام ته فرمایي ما خو تاسو نه درې ځل سلام واچو ته مته جواب را نه کړو. صحابي ته فرمایي یا رسول الله ما ته جواب دیر کړی د خو ما زړه کې جواب دیر کړی ما په خلی منه جواب زګ نه دیر کولو ما وی چې تا ولا زبان مبارک نه خپل ځان دی پاره دعاګانې غواړم ځکه سلام خو دعا ده کنه. نن موسکو کڅو خپل کاس پیژنو چا سره متعلقات خوي څوک سره خپش کیږي به هغه من سلام اچو او که چا سره متعلقات خرابي به ور من سلام ناچو. نو الله تعالی نه دا دعا کو چې الله تعالی دې متخ اخلاق نصیب کړي یو بل حقوق ادا کولو توفیق تیرته نصیب کړي مشمانو ور تربیت کوونه توفیق تیرته نصیب کړي.